بازار کې ناشت و د مازګر اذان وسوي د مازګر اذان چې وسوي ملګری را سره ناست یا هغه لار بس جمع به وکړو مال خود یې کو لاړو جماعت مو وکړي جماعت سیم وکړي وروره زموږ له بخت تبلیغیان راغلي دي یا زه یې په نه د ایمانو د یقین خبره کېږي سړی ناوخته خو یو بس دوی ور موږ مېرمانه یا موږ هم مطلب له اسلامي ټاپیا کې د تجریغي ژو موږ ول ټیک بس هغه مجلسونه به کړي یا پخوانۍ خاطرې به بیانې کړي چې مطلب پر اصحابیانو دغه پیښې دا ستړیاوې راغلي دي هغه مې واورېدې بل وار وایي اوس به موږ تاسو ته بله دغه وکړو کاپیو کاغذ یې راواخستی د یو کال دپاره به څوک تیار شي مال یو کال یو کال په لایله که سویزرلینډ له لاړ شم سویزرلینډ له په لایله که یو کال لاړ شم ته مریونډ له بیا بس دوه ولاړ شو وروره د دواړو یو رنګه نومان دي اختر محمد محمد اختر هغه نو مې بیرته لای بولې خو ریپیټ کړي د سلور میاز د پاره به څوک تیار شي سلور میاز د پاره به څوک تیار شي بیا دوه نومان ورکو دوه سې نومان ورکو یو شی بو چار شی او هغه سې نومان ورکو یا د سلویو شپو د پاره به څوک تیار شي بیا دوه نومان ورکو یا هغه دوه د کال دپاره تیار شو هغه دوه د څلور میاشت دپاره تیار شو هغه دوه د څلوېښت شپو دپاره تیار شو ښه لس شپې نو چې شتې دی اوس ما تیاروي د ده چل ګرد و ماته سړی په لا علاقه لس سیکنډ و درته وخت دا په ما نه کېږي پوه شوې نو د لوسو شپو دپاره بیا دوه تیار شو دلته نو دا درې شپې سرالې زه یم هغه زما ملګری پاته شوی زما ملګری بیا یو د خدای خر دی داسې بې وکوبه سړی دی له سړي زه دا رنګه پوښتنه کوي ما ته یې چا ویل د ده کور والا ډېره خرابه ښځه ښه دال یو چا له یو چا کړی دی بس دوی خو پرېدی خر دی ده ته باید سې و ټیک دی جام خو نه سي ورسره کړی بس هغه ځان واچوی زما ملګري و دوی ته زه مخاطب شو دوی ما او د دوی کار له ما سره دی زه خو نه بیایم دوی ما بیایي دوی ما چپوي زه خو سم یم زه دوی نه چپوم دوی ما چپوي خو زه ځان چپېدو ته دی زرچیرې په لاس نو وای درې شپې نو چیشتې هغه دوه د کال دپاره هغه د څلور میاشت دپاره هغه د څلوېښت شپو دپاره هغه دوه د لوسو شپو دپاره درې شپې نو چیشتې ما زما خوند نهشته بس وروره یا ته نوم ورکړه خدای ته وکړه د دوی کسه چل و ماته دی په لا علاقه یا هغه دوه په کال ځي یا نور دوه په څلور میاشتو هېڅ شی هم نهشته دوی ماته ګوري درې ورځې ته هو درې ورځې ته هغه ښه ګراک یې زه یم بس وروره درې شپې نو چیشتې اخر داسې سو زه ونه ورته کوم دی داسې سو زیاته د خور شکنځایس کړ وینه مال بس مې غې ودی کی زیبه نه کنځا د وکی یو لک نور درته سوي دی یوا د بیا دی وکی او بنک ما دلته نو ځان هم ما ټینګ کی شوق فام کوا بے پام درزه اونس ما وینه پر خپل ځان ما بور ټینګ وساتل یې مات کوا یې مات بس ورور اراده خو وکړه ما وویل بس زیاته زم ډېر تنګ شو مال زیاته دا خلک جنګ درسره کوي په بازار کې د جنګ نه دی کړی په مسجد کې څنګه بس مال نوم ورکړه بیا دوی تا چیرې پیدا کوي یا دوی د ارادې خبره ډېره مضبوطه ساتي ویل یو سړی تللی و په تبلیغ سم سړی و له هغې خوا چې راغلی مور ته یې ویل دې ته به زما په قول کوې ږیره به یې لکه
هغه زه زسنګ غیر علاقہ نا نور رونه پر پرته ستلی و نه یو سم سړی لای خو لاړی لا خو رالی څه په دروس دا ول بس علاقہ ایب هغه دا شزه د دې غس غیر راځي نه دا ول کنه راځیم اراده دی وکی بس ما هم ما ول ویلی که ول چشتی نون دا مال روز خان بس ما هم روشو ما دا دوی تار چیدیم بس نور ما شام سوی زبا دا غرنگا بمی پل دا یو چال بطلل شپا بم تیره کلی سارا زانو نکیش کور تا لارم بیتسا ویم بلوار الک رالی تبلیغیان دا غواری نو زل خو بایم زم دې تبلیغیان د غواړي ما څوک غواړي ول تا غواړي زموږ له کور سره بیا یو سړی دی تبلیغي دی ما ول هلکه ته به غلط تې دا به هغه غواړي تبلیغیان له ما سره څه کار دی شیراز به غوښتم المیار به غوښتم ګیلمن به غوښتم عزیز و بل به غوښتم دا انقلابیانو دا نن مظاهره ده نن جلسه ده نن بل ویر دی کام خو هم له غمه نه دی خلاص موږ په مټې بس مطلب دغه کارونه وکړو کام وژغور کنه ای کار خو زما مسله نه ده چې زه ځان جنتی کړم پر دغه دنیا دا د دوزخ ته جوړ بالکل صحیح یم څوک غواړي ول تا غواړي تا په خایکه بس ما تم را یاڅو اکول زبانه پارون مزګر جام اراده او بس ما ول بس به ټک لوارلم دا ته خو نو مخ نه دی منزل سوی آیا رنگ وارلم دوی له جیم راغلی دي ما بیا په دغه ورځ خدای ستا د سهار لمونځ به نه دی کړی کنه دا نور په پابندي کول دا ورځ انسان دی له ملا زم قضا شي نو یای ته چیرې یې وروره موږ تا ته ناست یو ما وویل زه غیدغه یم زه بیده زما ته یې یروست بس ول وروره بستره راخه بس ما هم یو پالتو بستره و یو پالتو تلتک وي زموږ هغه تلتک و هغسې زموږ سر مات سم له ده پمباره کاږو درته کوم ټریپ ولګویم له ده یې راکاږو درته مطلب زموږ میډیکل دغه تلتک موږ خو وروره کام خو هم له سپاشي بد وړي وینه خلک له سپاشي انرژي کېږي موږ له خلق لا خيرنا شي انرجي كوج مود لا سباش بس موش ني تشرد اس موش بيترات اس موش كسمات اخ شاعر ما يدا اس موش كسمات تي چي پوينو كي مزالك نو بس داتل تاك مو پلاس ور داتل تاك سي او دا ميديكال دو يوري دا ميديكال سي دو يوري ما جاكلا بس دوی لاړ زه بیده شوم کول خدای سي وي ستې درځي زه پس در پسې ما بیا خوب نه دی کړی دوی لاړ زه بیده شوم سي بیده شوم ګنټه باد بیا رالته څه سوې ما دا واره نو دا رلم دوی لاړ زه بیا بیده شوم ما شپه تېره کړې نو دریم وار بیا رال دلته نو نه بجې دي بس ما ول دا ډېر بد کار دی رانیز دې نو دا ډېر بد کار دی وروره دا واره نو هغه بل بېوکوب ملګری بېوکوب خو ستی په نوټس کې دی هغه وسې سړی ته سې یاره خوا به نه بده ستی پلار ډېر بړوا سړی یاره سې له تا نو نه بدوم نو بس نو کېبه د کوم بله کې بله کې بله هېڅ راځه راځه ستا خبرې صحیح دي ورور وارلم دا هغه دروازه مور وټه کول هغه کښنای راووت یم پلانای چیرې دی ول هغه تللی دی دکان له دوی بیا زما له شا ولاړ دي دا درې تبلیغان دوی لرالم یی چیرې دی مال په دا باغ کې دا رشکه کوي دا ستاسو د وطن خلک رشکه ورته وایي زموږ خلک واښه او شپې شته دا شم ورته وایي زه به ورسم زر به ورسره ورېبم نو به دواړه د راسو ټیک زه باغ ته واوښتم باغ ته چې زه واوښتم نو دوی په دا ګلۍ کې دي په باغ کې ښه لاړم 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 د باغ تر سینټره چې ورسېدم سوچ مو وکړې باغ خوشین دی په ولاړې خو سړی نه معلومېږي مالته راسې وار دوی چکه دوی چیرې دي زه په باغ کې داسې پرېوت زه چې پرېوتم دوی هم داسې پسې راپراته دي ماته ګونېږي
پیری در ورتا او دوی یار دلته چم سره ولې دو سره خړم کله کله سړی پر ل برابر سی و شرمېږ کوچر زای کار خرڅوم دوی بدرې سره خړسی لالم د باغ پایلا بل سر ل ورل بیا یو ور ل و درې دمه ما ول تراسه بس بیا موږ داسې سوچ وکړ چې مطلب یو سړی په کوڅه کې تیرېدې په ګلۍ کې سوچ وکړ چې ته راسه په دا کور ورننوځه دغه یې پردی کور وای نه جان نه بېجان نه ستر نه شرم نه آیا چې هلته څنګه ورغلی د روغباړه په میا کې هغو الځې کوی سې مطلب له ده زه بیا کار خراب سې هغه نه یي لږ چا چا زه سې مطلب بات پریسی یا بل شي بس هغه په ایه خبرو په میان کې ولا ښه څنګه رالی خیر دول طلاق دی که مییس کارم وی بې عزتۍ راوست نو زه هم بې عزتۍ هلته بوتل لمونځ به مغی مسجد کې یم کورم کړی دغه لمونځ یې کورم ادا کړي کور نه خدای ستا خالق په مسجد کې نه دی موجود دلته هم ستا بازار کې هم ستا هر ځای ما دای تبلیغان څه کول د باغ په پای کې بیا ورته پرېوتل چې پرېوتم دوی هغه زما ځای نه راغلی دي بیا پسې راپراته بس رور سره دا دنده زیاته شروع ده که په دا باغو کې کوټې لتلې هم مقابله به شروع وراګرځې به نه ځه پر دا خوا ځه کوټې لتلې ایران لتلې کراچۍ له رسېدې چې دوی په درپسې یو ته به زی تښتی مطلب سیروزه به که په دغه منډه کې سیروزه پرکېده پرده سي خو هلته ده نه پرکړ لاړم بل باغ سوی بل باغ سوی بل باغ سوی وروره دا کیسه د سهاره شپږو بجو شروع ده تر یوې بجې دا کیسه مسلسل جلسه دونه ټیم نه اخلي نو هلته کښېناستم وروره یوه بجه سوه دلته بیا زه له یو افسر سره مزدور وم ځنډېدلی یم وم هغه دونې خوشک افسر وی چې نیمه ګنټه به وختي ورغلم ده به خوشکې کولې نن یوه ګنټه ځنډېدلی نو د څه ال ابا زه چې کور ته راغلم از ما میډیکل په برنډه کې پروت و دوی رالېږلی هماسې و دوی ته د زمري سړی ورکړي اته لا په شپېته زرسید بس روان شوم ای دفتر له وځم دفتر له روان یم له بده مرغه د دوی بیا تشکیل پر داسې ماجد سوی دی زما لیار دغه زه روان یم چې د ماجد مخ ته ورغلم وروره تبلیغي ولیدم نور دننه په د ماجد په کمره کې دي په ماجد کې دننه دا یو په دروازه کې ولاړ دی زه خو داسې د لمر خاته له خوا را روان یم داسې زه ولیدم عینورو ته ول دی په قرآن راغلی له مازه بیا یو کونج دونه لیرې وی مطلب دوه سوه ګزه قدر له ما دا کونج لیرې وی دا کونج له دونه په سپیډ تللی یم لکه سړی سي مطلب دا د بجلی تمبې دارنګه ترېدې لکه په هغه تیز ډایوټ سي سپور بس تر دغه کونجه لاړم بیا زه نه دوی لیدلی یم نه دوی ما لیدلی